د سپیشل مهربانو بخونکې خدای پنامه په سلامونو مو هر کلی کوم زره هلال زیم او تاسو ته له شمشاد رادیو تلویزیون څخه د تاودو باسونو پروګرام وړاندې کوم. د امریکای په ولسمشیزو ټاکنو کې په اکثریت رایو سره ترامپ ټاکنې وګټلې او دی بریالی سو چې راسي ولسمشری ته. دا چې ترامپ به د امریکې لپاره څه وکړي، امریکا به کومې خواته بوزي، د ده خارجي سیاست به څه ډول وي، له سیمې سره به د ده اقدامات څه وي، د افغانستان او د امریکې په روابطو باندې به تاثیر څه وي. اسلامي امارت وویل چې ترامپ یا هر واکمن وړاندې تر دې ویلي وو چې واک ته راځي باید د افغانستان عیني واقعیتونه ومني او موږ د امریکې په شمول له هر چا سره غواړو چې ښه روابط ولرو. د نن شپې پروګرام مو پر همدې موضوع ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو د پوهنتون استاد ښاغلی محمد اسلام دانشمل، بل میلمه راسره سیاسي او نظامي شنونکی ښاغلی ډاکټر معین سمکنی، او راسره پخوانی ډیپلومات ښاغلی عزیز مارش ده. تاسو ته ښه راغلاست وایم، پخیر راغلاست پروګرام ته. دانشمند صاحب، تاسو د امریکې نوی ولسمشر د امریکې دپاره څنګه یو شخص بولئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، سمکنی صاحب ته، مارش صاحب ته او ټولو هیوادوالو ته. د امریکا ټاکنې په داسې وضعیت کې چې امریکا اهداف تر تهدید لاندې دي په نړۍ کې، هغه وقار یې د بایللو په حال کې و. د دې دپاره دوی ضرور و چې یو جدي کس راولي، ځکه محافظه کارانه سیاست د امریکا دې کې په اوسني وخت کې امریکا ته خطرات زیات شول. امریکا اوس په دې هڅه کې ده چې د قاطع سیاستمدار په واسطه سره جدي برخورد وکړي او د امریکا اهداف وژغوري. ترامپ به امریکا له جنجالونو سره مخ کې کبیر اخلاص کې. ترامپ د اوکراین او د منځني ختیځ جګړې د ختمولو په لټه کې ووزي. دا به داسې یو حل لاره دې ته پیدا کړي چې د اوکراین جګړه به د روسیې دپاره د یو سیاسي فشار د ایجاد په اساس سره په سیمه کې روسیې ته وسپاري، او منځني ختیځ کې به د امریکا او د اسرائیلو ضد کومې ډلې چې موجود دي هغه به د عربستان سعودي، د قطر او د مصر د هغوی په واسطه سره به هلته یو سیاسي فشار ایجاد کړي، د ایران او د روسیې اهدافو ته به یو هغه پیدا کړي، یو ډال یو سپر به ورته پیدا کړي. اوکراین مسلې ته خود په خپل کمپاین کې، د انتخاباتي کمپاین کې ویلي وو چې په 40 ساعتو کې زه دا یو طرفه کوم. بل اړخ ته ترامپ په دې باندې تورن دی چې په تیرو ټاکنو کې تور په ده باندې دا و چې پوټین یې ملاتړ کړی، په ټاکنو کې لاسوهنې سوي دي. په دغه مسله کې به دی د امریکا ګټې ساتي او که د روسیې؟ د امریکا ګټو دپاره یوازې په یوازې سر سره ترامپ نشي کولای چې پالیسۍ جوړې کړي، بلکې د هغه تر شا کانګرس او نور سیاستمداران موجود دي چې هغه به پالیسۍ ورته ټاکي. یو خو پالیسۍ له مخې نه موجودې دي، په بعضې پالیسیو به تجدید وشي، بلکې د دوی فرق به دا وي چې د پالیسیو د تطبیق په څرنګوالي باندې به دوی ډېر بحث وکړي. مثلا د بایډن همدغه غوښتنې وې، د بایډن همدغه فکر و، دا پالیسي په ټوله کې د امریکا وه چې اسرائیل باید د ځان نه دفاع وکړي. خو بایډن د هغوی سره نظامي تجهیزاتو له لارې، د جنګ له لارې غوښتل چې اسرائیل د ځان نه دفاع وکړي. ترامپ به څه وکړي؟ ترامپ دغه جګړه ودروي، بلکې یوه سیاسي جګړه به مخته وړي، همغه پالیسۍ به تطبیقوي. همدا به وایي چې اسرائیل ځان نه د دفاع حق لري، خو په څه ډول سره؟ دا به داسې دفاع ځان نه اسرائیلو دپاره برابروي، د امریکا د اهدافو نه به داسې دفاع کوي چې هغلته به یو سیاسي فشار ایجادوي. د دې سیاسي فشار په واسطه سره به د امریکا او د اسرائیلو کومې مغه چې دي، د مخالفې ډلې چې دي، هغوی باندې به وافشاري کوي، به تر تهدید لاندې راولي، او په ټوله کې به دغه جګړه چې اوس عملا د وسایلو یا تیزه او ګرمه جګړه روانه ده، دا به یو بل شکل ته د سیاسي فشارونو په اساس سره کیږي. ایران به هم دې په اساس سره کنټرولوي، اسرائیلو نه به دفاع کوي، او هغه ګروه، هغه ډلې چې د امریکا نیابتي ډلې دي، هغلته د امریکا خپل اهداف د هغوی په واسطه سره ترلاسه کوي. د هغوی تجهیز، د هغوی دپاره به مالي کومکونه، دا به د امریکا لخوا کیږي او جګړه به دې سمکنی صاحب، تاسو د ډونالډ ترامپ بریا د امریکې دپاره څنګه بولئ؟ مننه
د لوی بخون کې مهربان الله په نامه تاسو ته د نشمل سپټو مارش سپټو ټول لیدونکو او ریدونکو تخنیکی ټیم ته سلامونه وړاندې کوم. داس چل دی چې کله چې په اول ځل ترامپ ولسمشر شو نو دغه ډیر په ځان باندې د خپل ستراتیژي اعلان کړه چې په هغه ستراتیژي کې بعضی ډیر خشن نکات پکې وو. دای د اسرائیلو سره ډیر ځان نږدې بله او ډیر کوشش هڅه یې دا وه چې سعودي عربستان او د بعضی عربي هیوادونه د اسرائیلو سره ډیپلوماتیکې اړیکې جوړې کړي. هماغه و چې ده د خپل هغې انتقال کړو د سفارت د امریکې. نو خبره دا ده چې اوس پاکستان ته یې وویل چې $3 بلیون دې رانه غلا کړي دي. دا په دې معنی چې خو د دوی په مقابل کې همداسې پالیسي لري دی. ایران د ایران سره خپل هغه د برجام چې کوم مسایل وغه قطع کړل. د ناټو سره مطلقا وویل چې کچیرې تاسې مصارف په مساویانه ډول سره په غاړه ونخلئ ناټو ته نور اړتیا نشته، هیڅ ناټو پرېږدم. او د انګلستان سره چندان وضعیت نشته ځکه دا د انګلیسانو سره په ډېرو مواردو کې چا سره جوړ ده او د چا مخالف ده. نو که په کل کې مونږ وایو په تیر کې هم د روسیې سره د ده تعلقات ښه وو، اوس به هم ورسره ښه وي ځکه ور له مخه ویلي دي چې زه په 4 ساعتو کې د لوړې نه وروسته به زه د اوکراین جګړه ختموم. خو همدغسې د هندوستان سره د ده اړیکې ښې دي، جوړې دي. په هماغه وخت کې چې کله دا ولسمشر و هندوستان سره یې زیات راشه درشه لرل، تړونونه لرلي. نو د چین سره یې روابط ښه نه دي. د چین، ایران، پاکستان، اهزل کیس افغانستان سره م افغانستان سره م دوی هماغه سره روان نه لري. دلته بیا بل نظر هم شته چې په امریکې کې پالیسي میکران دي، دوی 50 کاله مخکې پالیسي جوړوي. که څوک د واکمن په توګه راځي هغه به هغه پالیسي مخته وړي. که چیرې په کمپاین کې واکمن یا کاندید کومې خبرې کوي دا فقط د خلکو د اعتماد په خاطر کوي. فکر کوو چې دوی دا سرایت لري چې پالیسي خلاف مخته ولاړ شي. د په تیره دوره کې د دې تیر حالت نه به موږ دغه حالت ټاکو ځکه د څه چې پخوانیو حکومتونو فرامین صادر کړي وو د ماجیرو په باره کې د نورو د ټول باطل کړل. دا ماجیر هم نه پرېږدي، دا د مکسیکو سره دیوال هم جوړوي. دا د ده د غوښتنو نه غوښتنه ده. اما په سیمه کې به دای طبیعي ده چې د اوکراین جګړه به په اړه خو د ده نظر دا ده چې له نورو هیوادونو چې کله په اسنادو باندې یو څوک راځي ولې باید له مکسیکو نه بدون له اسنادو څوک راسي؟ باید هلته هم دغه مسلې بل د بیکاري کچه لوړه سوې وه په امریکا کې. هو همداسې دی. دا خپله ده د امریکې په دغه کمپاین کې د ده یوه خبره وکړه ګرچې خلکو ډېر رشخان کړب سي، خو خبره داسې نه وه چې دوی ویل چې داسې خلک راغلي دي په مهاجرت په شکل سره امریکا ته چې زموږ د امریکایانو سپي او پشوګانې یو خوړل. یعنی دا خپله د معنا لري چې دای ورسره څومره حساس دي دغه نقطې سره. همداسې د سخت جنین مسله ده په امریکا کې، دا تر ټولو مهمه ده. همداسې د اقتصاد مسله ده. امریکا د افغانستان د ناکامۍ نه وروسته چې ډېرې پرستیج په نړیواله کچه راټیټ شوی و، هغې نه وروسته یې په عملاً اوس په اوکراین کې دوی ماتې خوړلې د امریکایانو. دوی هېڅکله نه شي کولی، دوی دا فکر نه کولو چې پوتین به دومره مقاومت وکړي، لیکن برعکس پوتین دومره شو چې ټوله نړۍ د اقتصادي او سیاسي بحرانونو سره مخامخ کړه د دغې جګړې په ترڅ کې. اما دغې ته د فکر نه و چې دا چې تاسو وایاست چې پوتین سره جوړ ده ترامپ، دغه مسله به دوی تقابل ته راولي که به دوستي؟ دوی دوستي ته راولي ځکه د خپله ترامپ ویلي دي او مخکې ویلي دي چې هغه سیمې چې د روسانو دي، روسان پکې اوسي، بې دي هغه هغه ته ورکړلی شي ده روسیې ته. روسیا هم نوره څه نه غواړي دي اوس دپاره. خو روسیا به بیا بل مسایل هم تعقیبوي چې اوکراین به هغه وي، بېپاري به وي، د ناټو غړی به نه کېږي، اتومي یعنی زهرجنې اصلاحې به دوی نشي تولیدولی. که په دا صورت کې موافقه مخامخ ترامپ ورسره کوي ځکه اقتصاد د امریکې په حد لوېدلی دی چې د ترامپ دپاره د نورو سره مبارزه ډېره پکار ده. ولی ولې جو بایدن د اوکراین ملاتړ کوو، ولې ترامپ د اوکراین مخالف ده؟ په کوم اساس؟ که خو اصلا که خود د دیموکراتانو او د جمهوریت پالو په منځ کې همدغه توپیر دی چې د دیموکراتان چې دی ډېرې جګړې غواړي، هغوی ډېرې جګړې مخته بیایي، او جمهوري غوښتونکي به دومره جګړې نه بیایي. خو
دا درسته چې د امریکا د حکومتونو تر شا یو هغه د فارن افیرز کومه کمیټه چې ده هغه رول لوبوي، خو مهمه اوس دا ده چې بیا هم رئیس جمهور تر خپل حده پورې صلاحیتونه لري په اوکراین باندې چې مرستې کمې شوې او د جرمنی او د روس ترمنځ تعلقات ښه کی، همدغسې د انګلستان سره د ټرمپ ستونزې شته په خپل ذات کې، د فرانسې سره هم ډېرې ستونزې دي ده، ځکه دی فرانسویان هم په هغه کچه نه غواړي لکه څومره چې فرانسویان غواړي چې رول ولري په نړۍ کې. دا هر هغه څه دي چې د ټرمپ او عمومي هغه د 15 کلنه دوره کې چې دی به رئیس جمهور وي دا به د تر غاړې وي، دا به جوړوي، خو په نړۍ کې به ممکن تشنج کمیږي په نړۍ او سیمه کې. ټرمپ دوستان زیات لري که مخالفین؟ خو که چیرې موږ ایران ته وګورو، چین ته وګورو، همدغسې تر حده پورې د سعودي عربستان یې ډېر تر فشار لاندې راوستلی و، پاکستان ته وګورو، افغانستان ته وګورو، دی دومره هغه نه لري دلته، خو بالعکس بیا په شرقي اروپا کې دی ډېر هغه لري، محبوبیت لري دلته او خپله اروپا کې لري. په اروپا کې هم په د اروپایان په دې باندې پوه شول چې امریکا غواړي چې د روسیې او د اروپا ترمنځ ستونزې راپیدا کړي، اوس اروپایان دا نه غواړي، هلته ټوله خلاصو ګوندونو پرمختګ وکړو، هغوی نه غواړي چې د امریکې سره زړونه ډېر نږدې کړي یا په کوم تړون کې زړونه سره ورسره واچوي. مننه څمکنی صاحب. دانشمال صاحب، ترامپ به د امریکې دپاره لوی لوی اقدامات چې خپل امریکایان توقع لري څه وکړي؟ ترامپ ته په دا وخت کې لوی کارونه حقیقت دی چې ور تر غاړې دي، خو زه داسې فکر کوم چې کله هم ترامپ د اوکراین او د منځني ختیځ جګړه ودروله د ده توجه ټوله چین خواته وړي، ځکه د چین د شانګهای د اقتصادي برنامو وده او پراخ پرمختګ دا د امریکا دپاره د منلو نه ده. نو د چین د کنټرول دپاره شاید دای په دې سیمه باندې یو خاص تمرکز ولري. چین آمادګي لري دغه مسایلو ته؟ چین خو دا د مخکې نه په دې باندې پوهیږي چې زما د بریا په وړاندې امریکا تر ټولو ستر خنډ دی او دغه خنډ څنګه مهار کی یا دغه نه څنګه په هر تر ووځي. په مقابل کې چین هم هڅه کوي او فرصت طلبه ده، یو فرصت ترلاسه کوي، هغه نه سالمه استفاده کوي. لکه کله چې امریکا له دې سیمې نه ووته، چین په پراخه توګه کار شروع کړو، د روسیې سره روابط نور هم پراخه کړل، افغانستان سره روابط پراخه کړل، د ایران سره د بریکس په مسالې کې داخل شو. دا په خپله د چین دپاره هغه د کامیابۍ ټکی دي چې امریکا دې ته متوجه شوه چې زموږ له افغانستان نه یا له دې سیمې نه د وتلو سره چا کوم هغه واخیسته ده. په داخل د امریکې کې له جو بایدن نه دته څه میراث کې ورپاتې دي؟ پالیسۍ یو دي، جو بایدن نه دته محافظه کاری ورپاتې ده، دای به د محافظه کاری په ضد څه کوي، جدي سیاست به غوره کوي په ډیرو مسایلو کې، لکه څنګه چې څمکني سه ورته اشاره وکړه، په ډیرو مسایلو کې به دوی ډیر تیز اقدام کوي تر څو هغه بایلل وقار، هغه اهداف چې د امریکا تر تهدید لاندې دي، په ټوله نړۍ کې د امریکا اهداف تر تهدید لاندې راغلي دي، روسیې بریکس او چین همدارنګ نورو هیوادونو سر را پورته کړی ده، نړۍ دوه قطبي کېدو خواته نږدې شوې ده. نو د دې لپاره امریکا اوسنی رئیس جمهور ته دا ترامپ ته اوس ور تر غاړې کیږي چې دای به ور په خپل کمپاینی بهیر کې پر جو بایدن باندې انتقاد دلو چې دوی ستونزې لري، هغه مشکلات چې دی یادو دی به وکولی سي له هغه مشکلاتو راووځي، بیا به برینو سیاست ته وخت پیدا کوي. دغه مشکلات چې د کور دننه دي په امریکا کې، هغوی باندې به دوی سوچ کړی وي، د هغوی دپاره کانګرس او نور شاته چې کوم ډله ده، سیاسي ډله ده، هغوی پالیسۍ موجودې دي، خو تطبیق کې به یې فرق و. بایډن به په یو شکل سره تطبیق کولی چې هغه به د امریکا په خیر باندې نه راتلې، ولې ټرمپ به په هغه کې تغییر راولي، د تطبیق په څرنګوالي باندې به یې فوکس وکړي، تمرکز به ورباندې ولري تر څو هغه ستونزې معلومې مشخصې د هغه په اساس سره بیا دوی مخکې لاړ شي، لکه د مهاجرینو او د امریکا داخلي اقتصاد خلکو ته د کار زمینه برابرول، دې باندې به سرمایه گذاری شروع شي. د دې دپاره دوی څه کوي؟ د دې دپاره به دوی د امریکا نه بهر پالیسۍ کامیابوي، ځکه
کامیاب پالیسی کامیاب سیاست دی یو خه بهتر اقتصاد دی رامنځته کېدلو باعث ګرځي او یو غختل اقتصاد دی یو بریالي سیاست دی لپاره پشتیبانه ده ضرور ده نو دغه چاره امریکا درکړی دا لوی لوی تصمیمونه به د ترامپ واسطه سره نیول کیږي دا لوی تصمیم دی چې په منځنی ختیځ کې د جنگ کچه راکم کی دا لوی تصمیم دی چې د دومره مصارف سره سره د اوکرين جګړه دی ختم شي دا لوی تصمیم دی چې څنګه د شانګهای د سازمان د مخ پر ودی اقتصادی وضعیت په وړاندې امریکا داسې کامیاب پالیسی غوره کی چې ترسو دی غوی مخه ونیسی چین کنټرول کی چین بل کومې ځای نه کنټرولوي چین بل پاکستان نه لسیمینا او همدارنګه د تایوان د جنگ د خطرات د رامنځته کولو لپاره هغه یوازې نه دی نن هغه یو څو یوادونه سره یو ځای سی وی دی یوازې امریکا به د غوی په مقابل کې وسی کولای شي د بریکس تاسو پوښتنه چې د شانګهای بریکس دې ته اشاره ده بریکس چې دا اوس د جوړیدو په حال کې ده بریکس لا تکمیل شوی نه ده نو امریکا په دې باندې پوهیږي چې دا تکمیلېدو ته موږ کوم خنډونه را پیدا کو د چین د کنټرول لپاره موږ کومه پالیسی غوره کو باید د چین په سرحداتو کې چین ته نږدې جګړه وسیږي دا د امریکا په ګټه ده ځکه د امریکا هغه اصلي خاصیت دا ده وایي چې د خپلو پولو د خپل امن د ساتلو دپاره د خپل اقتصاد د پرمختګ دپاره د خپل روب داب د راج د چلولو دپاره د خپلو پولو نه لرې د دښمن په دروازه کې جګړه وکړه مننه کوم نو چین ته به په دې ساحه کې په دې سیمه کې د جګړې یو لورې معلوموي ترامپ به د امریکای پالیسی مخ ته وړي که به خپل شعارونه عملي کوي نو که موږ فکر وکړو یو خو دا کوچني کوچني مسایل دي چې په دا کمپاین کې میلي دي هر هغه څه چې هغه په کل کې د امریکې دپاره هغه مضر دي او په نفع نه دي اوس لکه د نړۍ د ګرموالې مسله ده چې په هغه کې شینکوریز غزونه دي څنګه دوی وکولی شي چې هغه د چین سره او د نورو هیوادونو سره یې کچه راټیټه کړي دا تر ټولو به د امریکې د پاره ستره موضوع ده ځکه چین امریکا او جرمني د هغه هیوادونه دي چې هندوستانه پورې چې د همدغه فسیلي موادو نه کار اخلي څنګه دوی شنه انرژي منځته راولي بله مهمه مسله به دا وي د دوی دپاره چې د چین هند روسیې برازیل جنوبی افریقا ایران هم دا سعودي خود اکثریت هیوادونه دی آسیایی چې دی په سیاسي اډانه کې سره راټول شوي دي شانهای تړون جوړ کړی شانهای تړون خپل چې کومې پالیسۍ لري د هغو په مطابق هلته بیا د بریکس تړون یې رامنځته کړی چې دا د جی سیون په مقابل کې دی اوس نو دلته پوتین په کازان کې د هاته د یوه بانکنوټ د ښودلو سره یې دا موضوع نړیوالو ته وښودلی چې موږ څومره پر مخ ځو د امریکې دپاره به دا تر ډوله ډېره سخته وي چې څنګه به دوی چین او روسیا مهار کړي ځکه اوس خو په نړۍ کې همدغه څلور هیوادونه تقبل کړي دي یوه طرف ته امریکا او انګلستان دي بل طرف ته چین او روسیا دي او علاوه د دې نه امریکایان څنګه سره راټول کړي ځکه دوی ډېر تیت دي ترامپ به وسي کولی چې بریکس مدیریت کړي ستونزه به وي ورته ځکه چې بریکس هیوادونو ورله مخه دا پریکړه کړې چې په خپلو کرنسیو باندې به دوی د یو بل سره تجارت کوي یعنی د ډالر نه د خلاصون مسله ده چې دا یو طرفه کی او بل د سعودي عربستان هغه قرارداد چې هنری کیسینجر په وخت کې وسره شوی و چې هغه کې به د تیل به یوازې غربي عربي هیوادونه بخښنې سره دا به په ډالرو خرڅوي اوس هماغې وخت پوره شوی دی اوس سعودي عربستان نه تمدیدوي دا ورسره یعنی دا د امریکې دپاره یو ملا متوونکی دی بلې طرفه د عدن په تنګي کې دوی ته د حوثیانو لخوا سخته ستونزه راپېښه شوې ده چې هغه د اموالو تګ راتګ دی په غر باندې بد تاثیر کړی د بلې خوا نه د هرمز تنګي خطر دی که چیرې دوی هرمز تنګی ونه شي ساتلی دلته د چین او د روسیې نفوذ اضافه شي ایران قوي شي نو په صورت کې به د دوی دپاره د فسیلي موادو د وړل به د دوی ډېر سخت د افغانستان پر وړاندې ضرورتونه څه دي د امریکې چې باید خپله پالیسي هماغه څه جوړه کړي زه چې څومره فکر په کوم امریکایانو په کل کې غربیان افغانستان په اسانۍ نه پرېږدي دوی به حتما په طالبانو باندې بیا به قانع کوي یا به فشار پر وړي
چې تر څو پورې داسې یو حکومت پکې جوړ کی چې هغه د مذاکراتو په پایله کې کله فشار تیر سو په تفاهم باندې راسو څنګه باید وسی چې دواړه تعامل ته ورسیږي سوال اوس دا دی چې د دوه تړون هغه اجزاوې څه ډول دي د یو غوپ سي مرتبې دي د ډېر مسایل چې بل اخره دوی دواړه طرف وایي چې دا دوه تړون نقص کیږي اول د دغه د پاره یو څه کمیسون شتانه چې دوی دا وڅاري اما دلته اسلامي امارات بیا په دې ځان ژمن بولی وای چې د تراګری ګواخ خو هغه نن موږ ژمنتیا ثابته کړې چې افغانستان خطر نسته د مخدره موادو مسله وه چې دام نړیوال ګواخ خو موږ مبارزه جدید پر وړاندې کړې دا هغه څه دي چې باید سی وای مونږ تر سره کړی بل خواته دی امریکای یا ملګری ملتونو مسله ده چې هغه دی تور لیست مسله ازین هغه بندیزونه چې باید لري سي نه دلري سوي یقینا دو طرفه استونز شته خو استونز په دغه نه راوټو کې ده چې کله زلمی خلیلزاد دی دغه څه چې دی بحث موضوع هغه ننګړی پرې خودله په هغه کې د څلورو اجزاونه دوی ډېرې مهمې وي چې کسرې کو یوه دا وه چې امریکایي اشغال باید پای ته ورسیږي چې هغه پای ته ورسېدو اشغال امریکایان سره د متحدینو سره د ټولو ووتل دویمه مسله بین الافغاني ډیالوګ و چې دا باید هملته شوی وای د هغې دپاره په ترکیه کې لس ورځې کنفرانس په پام کې نیول شوی و خو ونه شو چې ونه شو نو اوس دوی په دې ځکه د زلمی خلیلزاد له خبرو په هیترو میدان کې معلومه شوه چې دوی د افغانستان موضوع لا خاتمه نه ده دا به پای ته باید ورسېږي خاتمه یې فکر نه کوي چې کیدای شي دغه مسایل چې دواړه خواوې تعهداتو باندې راسې چا عمل کړی اوس خو سوال هم دا دی اوس یو بل پندې به دعوه کوي طالبان به طبیعي ورته وایي چې وروره ما خو دا تاسو چې یاد کړل دا مو ترسره کړي دي نو ولې دې ما زه د تور لیست نه نه یم ایستلی ولې دې د چوکۍ رانه نیولې ده ولې دې بندیز راباندې لګولی پیسې دې رانه هغه کړي دي کنګل کړي دي خو سې دغو دپاره هغه به هم دلیل وړاندې کوي چې تا ولې به بین الافغاني مذاکرات ونه کړل هغه وعدې دي چې موږ سره کړي دوی دیم دغه دوا لري په اسلامي امارت په چارواکو نه چې هغه کړې وعدې عملي کوي او د بشري حقوقو په مسله به ورته مخې ته کې چې ته ولې داسې نه دې کړل عملي دا هر هغه څه دی چې دوی تر منځ عادلانه وسنجول چې څوک ملامتېږي نو اوس سوال دا دی چې که ووایو دغه خبره نیمګړې پاتې شوه هم د امریکې نه نیمګړې پاتې شوه هم د اسلامي امارت نه نیمګړې پاتې شوه نو اوس بیا اړتیا شته چې بحث پرې وشي همدغه دوهای به وسیله ده چې موږ په دوحه کې د موږ حکومت د طالبانو سره نړیوالو سره کینی چې تر څو بیا امریکا او اسلامي امارت وایي چې موږ مسله خو هلته خلاصه شوه بین الافغاني خبرې حکومت سقوط شو خو په تړون کې خو خبرې راغلي دي هغې خبرو ته کله هغه شوی ده د رسیدګي شوی ده کیدای شي چې یو حیات ورته تړون تر سره کله هغه وروسته فکر نه کوي دا موضوع ختم شوه په تړون کې بین الافغاني مذاکرات وو هغه تر سره شوی نه دي ځکه دا د امریکایي خو نه سره جوړېدل تیر چارواکي وایي تیاره ډکه سو بیرته و نه ګرځېده اوس ګوره داسې نه ده چې موږ یوازې په یو چارواکو باندې وړل له اوله نه امریکایانو هماغه وخت حکومت پیچې تک په دې وروستیو کې چې د نیمایي کې بحث و روان و دوی مطلق اسلامي امارت ته مخه کړه په اسلامي امارت ورسره نتیجې ته ورسېدو ځکه اسلامي امارت په یوه خوله و په یوه فکر و اما په حکومت کې ستونزې وې زلمی خلیلزاد بیا وایي چې ناکامه تیرو چارواکو کړه دغه پروسه اصلا د ناکامه خلیلزاد کړی دی ځکه خلیلزاد خو په خپلو خبرو کې هغه د اسناد پرته دی د خپل ویل چې په څلورو مواردو کې چې دی که په یوه باندې هغه ونه شو کړه ونه شو ټولو لبنه کیږي دا خبره خو په سیارشیف کې پرتی مننه درنولدونکو دا مالرو بیا هم خیر الاس دانشمال سه اسلامی امارات وړاندې تر دې چې د انتخاباتو نتیجه راووزی ویلی و چې که هر کاندید واکمنی ته رسیږي باید د افغانستان واقعیتونه ومني د افغانستان واقعیتونه به ومني ترامپ افغانستان اوسنی وضعیت کې کوم مسایل سره مخ ده او کوم مسایل مهم دي د تعامل د لپاره څنګه داخليدل شو نو دا وضعیت باید درک امریکا په دې باندې باید کار وکړي کوم لوی مسایل چې هغه امریکایي غوښتل نن دلته مسایل څه چې باید په اساس مخ ته شي امریکا د دوه په تړون کې ډیر داسې مسایل دي چې هغه مطرح کړي دي هغه باندې توافق شوه دی او د اسلامي امارات نه هغه غواړي
دغه تطبیق غواړي. مثلا بین الافغانی خبری او په اساس سره یو همشموله دولت رامنځته کیدل، او بل دا چې د بشر حقوق هغه څه چې په نړیوالو کنوانسیونونو کې تعریف شوی دی راغلی دی هغه ته تعهد. اما اسلامی امارات بیا دلته دا وایي له واقعیتونو څخه هدف دا ده چې جغرافیه زما په لاس کې ده، نن نړۍ ته افغانستان خطر نه ده، لکه مخکې چې مو یاده کړله د مخدره توکو مسله صفر ده، هغه خطرات دي چې نړیوالو به په دا شلو کلو کې دا یادوه نن نسته. دغه لوی مسایل چې دي د افغانستان په اړوند چې پخوا مثلا د بشغه نشه یي توکي کارېدل دلته زیات تجارت کې د کرکیله کې د نشه یي توکو، نو دغه بازار اوس حقیقت دا ده چې را ختم شوی ده. په دې باندې اسلامي امارات خپله دینی ایماني عقیدوي وجیبه سرته رسولې ده، کنټرول کړې ده، او له بله اړخه د دوهي تړون کې دغه مسایل چې راغلي و تطبیق شوي دي. ولې د همدغه په شان سره باید دا نور مسایل چې هغه اوس افغانه ټولنه ورسره مخامخ ده دې ته هم باید د پام داخلی مسائل دی په دې باندې په دوه کې بحث شوی ده. هم باید امریکا هم باید اسلامی امارات هغه څه چې بحث شوی دی د هغه لپاره په اوس وخت کې په کار داده چې یو ګډ پلاوی وټاکل شي په دې باندې سر نه تحقیق سره بیا اسلامی امارات دلیل دا وړاندې کی کچیرته نړیوالو دی ګواخ موضوع وړاندې کوله، نن ګواخ نسته، موږ په اول خط کې کدی سیمې مسله هم له ګواخ سره موجود کیږي، موږ خط اول خط کې قرباني یو کدی نړۍ موضوع ده. دلته نړۍ کله چې وایي موږ ته باید ګواخ نه وي خو ګډه همکاري ته ضرورت سته، ولې دوی په یوازې ځان دا کار کوي؟ نن باید نړیوال دا مسله ومني کې را دي کی او نړیوال یو فکر لري، حقیقتونه یو دي، او خو صرف دا دی چې د دواړو طرفونو افکار بدل دي. مثلا اوس امریکا دا غواړي، امریکا په دې باندې کار کوي چې څنګه افغانستان له سره دوستی وکړي. د امریکا ګټې څه دي؟ چې د هغوی ګټو په اساس سره د افغانستان او د امریکا دوستی برابر شي. د امریکا په دښمنانو سره د افغانستان دوستی دا د امریکا لپاره خطر ده. د دې مسایلو لپاره امریکا وا فشاری کوي، نړیوال واقعیتو ته نزی خپل اهداف تعقیبوي، تر ډیره پوری دغه ابر قدرتونه چې دی هغه په خپل اهداف پوری ګرځي، امریکا په خپل اهداف پوری ګرځي، روسیا په خپل اهداف پوری ګرځي، خو یوازې د افغانستان اوسنۍ وقدارانو ته دا پکار ده چې دوی د افغانستان په واقعیتونو باندې تمرکز وکړي، هغه څه چې د افغانستان په خیر ده او د افغانستان آینده په هغه کې تضمینیږي، د اسلامي امارات د دولت آینده په دې کې تضمینیږي، هغه باید ومني، هغه ته یو داسې پلان او پالیسی جوړه کی چې د نړۍ ابر قدرتونه د ځان لپاره هغه خطرونه حس نه کی، بلکې د یو ښه روښانه آینده لپاره دا باید د افغانستان اسلامي امارات ډیر محتاطانه او په پالیسی مسلې ته باندې کار وکړي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. مارټ صاحب تاسو هم ښه راغلاست وایم، اگر چې ناوخت هم سواس خیر پار صورت مهرباني وکړئ د ټرمپ د بریا دپاره چې په امریکا کې بیا ځل ولسمشر سو د غبرګونونو په اړه ووایاست چې په نړیواله سطح په سیمه ییزه کچه څه دي غبرګونونه؟ مننه زه تاسو ته تا تخنیکي همکاران ته قدرمنو میلمنو لیدون کارون ته سلامونه وړاندې کوم، بخښنه غواړم دلته یو انټرنیټي ستونزه ما سره راغلې وه، زده زموږ په ښار کې عمومي داسې یو مشکل پېښ شو. په هر حال باندې رابسه د امریکا دغه ولسمشر ټاکل، نوې کابینه راوستل، دا د امریکا د بهرنۍ پالیسي او بهرني سیاست به د کوم اثر نه پرېوځي. د امریکا بهرنی سیاست پالیسی اف سی آر یو اداره ده، دغه فدرال کونسلټ ورته وایي. دوی مخکې له مخکې جوړه کړې د شپېتو کالو، پنځوس کالو، دېرشو کالو، لسو کالو، پنځو کالو دپاره بهرنی سیاست. بیا سی آی ای سره په همکاري مخته وړي، کورنی سیاست بیا ان سی سره، هغه وخت اف بی آی پروژه د کورنۍ جوړوي، اف سی آر بهرنۍ جوړوي، هغه یې د سی آی ای سره مخته بیایي، دا یې د ان سی ای سره، دا نیشنل سیکیورټي سره، دا پروګرام هلته سیستم هرڅه منظم. مارټ صاحب، مارټ صاحب، دلته باید دغه سوال کراته حل کړئ. هلته چې پالیسي خپل کار کوي،
دوی اجازه نه لري کله چې واکمن راځي د پالیسی خلاف مخته ولاړ شي. هغه خبرې چې په کمپاین کې وړاندې کړي دي، دا بیا د چش د پاره دي؟ دا هم د کمپاین مسایل دي، شکلیات، تظاهرات، خبرې. د عبدالوارم په 2014 کال کې ترامپ ورته وویل چې برازیل سره دیوال بندوم او دا کوم او دا کوم، څه یې وکړل؟ خو خبره دی که دا خو دا هلته سیستم کار کوي. و یو شی ده چې ولسمشر او د ده کابینه مجري اجرا کوونکي د دغه پالیسۍ د کورنۍ بارنه ده. یو شی تاثیر پرې لري په امریکا کې، چې دا د دوی په وړتیاوو سره لري چې په ښه ډول یې مخته بیایي، تیز او په سرعت یې مخته بیایي، او که لږ زره کرار کرار بتي و په بل شکل یې مخته بیایي، دا بیا د اجرایي ادارې یا کابینې یا د ولسمشر وظیفه او دنده ده. که نه داسې اکتونه که چېرته ولسمشر وي، که نه وي، هغه سیستم خپله مخته ځي. هلته داسې نه ده. هو یو خبره ده اوس، دلته دوه ګونده دي، یو دیموکرات یو د جمهوري خواهان دي. دغه جمهوري خواهان معمولا علاقه مندي افغانستان سره لري. دغه کمپاین کې زه خبرې هم څه کولې، دا ویم چې دوی غواړي د افغانستان خواته پاملرنه وکړي. د جمهوري خواهانو علاقه مندي روسیې او چین سره هم ډېره ده، له هند سره هم ډېره ده، او له عربي هېوادو سره هم، خصوصا دا وایي چې مسلمانانو او د مسلمانانو لوی مشر په امریکا کې له ترامپ نه ملاتړ هم وکړي، نو له جمهوري خواهانو یې وکړي. نو دوی بیا یو څه هغه ګوره، هغه د خپله دغه مخکني جو بایدن وویل چې زه 100 مرتبې پاکستان ته ترجیح ورکوم نسبت افغانستان ته. ډیموکراتان بیا برعکس دي، هغوی بیا محدودیتونه جوړوي، محدودیتونه، فشارونه جوړوي، مرستې بندوي او نور مقاصد لري د افغانستان په هکله. نو د موږ امیدواري یا هیله په دې داسې د جمهوري خواهانو د ترامپ کیدای شي نوي پالیسیانو ته وړاندیزونه وکړي، جوړي کړي چې د افغانستان خواته راځي، که چېرې تعلقات روسیې سره دي، خو خامخا د اوکراین جګړه سړه کېږي، له هند سره رابط غوړېږي، هغه د افغانستان په ګټه ده. بلې خواته کیدای شي افغانستان ته پاملرنه توجه وکړي، او دلته په کار ده. مارج صاحب، مارج صاحب، دې ته راځم چې په کار څه وي، هغه ته راځم. ترامپ به یوه خبره مهمه ده، مهمه دا ده چې د موږ هغه څه کوو چې امریکا ټاکنې دي، امریکا څه کوي، او غرب څه کوي، او بله دنیا څه کوي. دلته اوس له دغه فرصت نه موږ څومره ګټه پورته کوو، څومره تیاری ورته لرو، څه ورته کوو، دا په افغانستان اړه لري، په فلسطین اړه لري، په ایران اړه لري، په نورو باندې اړه لري، چې دوی څنګه پروګرام ورته جوړوي، دوی څنګه دا متعقنه کوي چې د ګټې د موږ په ګټې کې څه دي، د موږ ګټې دوی کې څه دي، څنګه سره تعامل وکړو، څنګه دې خواته راشو. دا ډېره مهمه مسله ده، او یادم باید ونه باسو چې د دوهې تړون هم د جمهوري خواهانو په وخت کې سوی ده، او په افغانستان باندې عملا د بوش په وخت کې د جمهوري خواهانو په وخت کې سوی ده. نو بینان دوی دلته تجربه او اړیکې او ښه او بد هر څه موږ سره لري. پروګرام ورته د حاکم نظام د مرد اسلامي د چارواکو لخوا نه ده، چې له دې فرصت نه مثبته ګټه موږ څنګه. مارج صاحب، مثبته ګټه کچیرې فرصت ایجاد شوی، له دغه فرصت څخه په کومو لارو، په کومو اقداماتو ګټه اخیستلی شي افغانستان؟ بالکل، افغانستان خپلواک هېواد ده، که څوک یې مني که نه مني، خپلواک هېواد ده. دلته یو نظام شته، حاکمیت، قلمرو، نفوذ لري، په وطن باندې حاکم ده، په تقریبا ډېره برخه له 100% زیات خلک ته راضي دي، سیستم دلته کار کوي. افغانستان خپل نفوس لري، زیربنای لري، افغانستان په سیمه کې نړۍ ته یو مطرح هېواد ده، هم د ترانزیت، هم د جغرافیې، هم د دغه 50 کاله تجربې چې د سیمې ته ښودلې دي، او نن سبا قوي پیاوړی اردو لري. نو بنان که غواړي چې مرکزي او جنوبي اسیا سره وصله کړي، که غواړي اهداف یې خواته ولري، که د چین اهداف دي خواته ایران سره، که د ایران دي، په هر حال دغه حالات، جغرافیې او وضعیت، دغه سفیر اردو، دغه وقفه دې حالات جوړ کړی چې نړۍ افغانستان ته سیمه او نړۍ ضرورت لري. نو بنان که ترامپ غواړي چې افغانستان ته راځي د خپل عرفو دپاره تعامل ته کښېني، دلته اوس لس په کار ده چې ته راځې دلته خپل اهدافو ته د مان دغه د لسته پیکې ده. دا یو دوه درې لس 50 کارونه به ته راته کوي، د رغونه کې، د اقتصاد کې، په ټولنیزو، په سیاست کې، په بهرني سیاست کې. اولین شرط مرتداک دی که ما سره تعامل کوي، خبر ضرورت ترې راځي،
ما به دولت په توګه پرسمیت پیژني کله چې امریکا او پیژنده د ناتو ټول وادونه او دغه ټول متحدین دا مشکلات لري مننه کوم بیرته راځو تاسو ته ماره چې تسلیمي باید وتونسي او ان شاء الله طالبان تسلیمي مننه کوم څمکنای سب اسلامي امارات مخکله مخکې دا موضوع په وار وار ویلی او بیا یې تکرار کړ چې موږ د امریکای په شمول له هر چا سره غواړو تعامل وکړو هغه صفه نور واوخته غواړو د ټولو سره خرابیت ولرو نن دا د امریکای د پاره څومره د دې زمينه مسایلې چې باید خرابیت وساتي یقینا په اوسنی حکومت کې تر ټولو دا غلوړ معیار دی چې دوی د جګړې په وخت کې جګړه کوي د سولې په وخت کې صلح کوي د اقتصاد په وخت کې اقتصادي اړیکې پلي یعنی سیاست په وخت کې سیاست په وخت کې سیاست کوي دا تر ټولو د دوی ښه معیار دی چې دوی اوس وخت کې وایي چې په امریکا کې که هر ډول حکومت راغلو موږ د هغو سره غواړو چې له نږدې کار وکړو دا به په خپله هغه نړیوال سیاست چې کوم هیوادونه دي یو بل سره پلي دا یو اسفیره ایجادوی دی دی پاره چې هغه هم اړیکو ته چمتووالی ونسی او امریکا خو بغیر لغینه کڅ دی ترامپ په وخت کې و کڅ دی جو بایدن په وخت کې و نګر چې جو بایدن دی طالبانو سره خېړی کې نه لري ترامپ خېړی کې لري ځکه دی ترامپ دی دوی سره مذاکرات شوی دی د دوی سره مستقیم غیر مستقیم خبرې شوې ده ته د طالبانو مشران کم ډیویټ ته درو وختل چې راوي بولی نو دې نه معلومیږي چې همدغه جمهوریت پلان بو د طالبانو سره دوی بحث پیل کوي و هماغه د اقتصادي مسایلو نه به بحث پیلوي په راتلونکي کې په ستراتیژۍ نه به بحث پیلوي چې تر څو پورې د دوی ترمنځ واټن رامنځته نه شي او دوی افغانستان په لوی لاس د شرقي بلاک په لمن کې ونلويږي نو دا به امریکا ډېر کې ډېر افغانستان پر ارزښت او هغه ضرورتونه چې امریکا نن په سیمه کې جاب احساسي افغانستان هر څه درکولی شي نو کچېری مونږ په دې وروستیو درو کالو کې چې د اسلامي امارت رامنځته شوی دی نو په دغه کې د نړیوالو اغه سره د دې چې د حکومت په رسمیت نه پیژني لکه دوی ارڅی دلته مو سره اقتصادي او سیاسي اړیکې پالي فرهنګي اړیکې پالي یعنی په بعد له 15 سال وختو کالونه په افغانستان کې توریزم دومره وده وکړه چې د خپل حد نه واوخته نو مونږ عملا اوس د دوه کې د غربیانو سره مستقیم نه اړیکې لرو دلته خو د شرکیانو سره په کابل کې دوی قطعا خپل سفارتونه نه دی وبسلي په پوره ډیپلوماټیک هجوم سره دلته حضور لري یعنی په هر نو غونډو کې بللې کیږي که دوه غونډه ده که مسکو فرمټ ده وخته نه متصدل دواړو خواونه او لو دا ډیره مهمه ده لو دواړو خواونه مو وختنه داده چې دی دواړو هی ودونو اړتیا او ته په کتو سره خپل پالیسي به جوړی کی او هغه نړیوال معیارونه چې دی هغه پر اساس باندې مونږ ګرځول شوی یو اوس مونږ حکومت ته په کار ده چې ترڅو چې لا نه وخت شوی نه وي بل څوکرته پالیسی جوړه کی بیا په موږ باندې عملی کوي بیا به ترخاوي خابداوی چې موږ دغه فرصت نه کار واخلو زر تر زر زنونه د نړیوالو سره یو ځای ته ورسو ام موږ خټول نورمونه پر کړی دي موږ مواد مخدر صفر تر وستلی دي د تروریزم مسله تقریبا صفر تر غلی ده ام دغه سیدی ټولګډونه حکومت مسله په یو عادل جرګه کې کیږي کولای شو چې موږ د بشر د حقوقو مسله چې دوی یادوي هغه په ډیر عادي ډول سره موږ یو میکانیزم پر اساس باندې دوی سره یو نتیجې ته ورسیږي دانشمل صاحب کدی نړیوال ترګری ګواښ موضوع راپورته کیږي یا هم مخدره مواد ته ورته نور هغه مسایل چې نړۍ نن ورته متوجه ده غواړي ورته خطر نه وي دې خواته اسلامي امارت هم وایي چې موږ دا خطرات د فکر دی او چاته خطر نسته دی امریکای ولسمشر د مسولیت لمخې چې همکاري وسې څه باید وکړي افغانستان سره د امریکای دولت لکه څنګه چې سمکني سیب ویلې د افغانستان د بشر په خاطر او د افغانستان د اسلامي امارت سره لنګدې نه د کار کولو په خاطر باید یو منځنۍ لار غوره کی ترڅو د ته وحڅول شي اسلامي امارت چې نړۍ کې د یو
قانونمن دولت په توګه را څرګند شي، او لبل اړخه د افغانستان اسلامي امارت دولت ته پکار داده چې متعادل سیاست ممخکی وسی، د ابر قدرتونو ترمنځ یو تعادل وساتي، ترڅو بیا دغه ابر قدرتونه هغه نړیواله ترهګری چې د یو بل د کنټرول لپاره یې کاروي هغه بیا خدای نه خواسته زموږ خاورې ته راداخله نشي. نو د دې لپاره باید په پالیسیو باندې غور وشي. هغه کسان ترامپ ته باید څه مشوره وړاندې شي؟ ترامپ ته پکار داده چې هغه واقعیتونه چې اسلامي امارات حقیقت سره هغوی سره مبارزه کړې ده هغه موجود دي، دا ترامپ ته وړاندې شي او د تعامل لپاره زمینه مساعده شي، تر څو امریکا په دې باندې باورمند شي چې افغانستان په ټولو برخو کې په نړیوال هغه کې د میدان کې یو ښه رغنده سیاست د لوبولو دپاره راوتلی ده، او همدارنګه د تعادل په حالت کې د غواړي له نړۍ سره تعامل وکړي، غواړي افغانستان له ستونزو نه راوباسي، تر څو به د افغانستان د نړیوالو په مرستو باندې اتقا کوي، بلکې د خپل اقتصاد دپاره باید رغنده پالیسۍ جوړې شي، د ابر قدرتونو ترمنځ تعادل وساتو چې د چین د روسیې او د امریکا ترمنځ موږ داسې واقعي نشو چې بیا د دغو ګټو د ترلاسه کولو دپاره چې دغه ابر قدرتونه خپلې ګټې ترلاسه کړي موږ بیرته بیا د جنګ میدان مننه کوم. مارټ صاحب، تاسو مخکې په خبرو کې یاده کړله چې جو بایدن ویلي وو چې زه څو چند د افغانستان له یو پاکستان سره نه برابروم، خو په تیرو درې کلو کې واقعیتونو ته چې وګورو چې اسلامي امارات د اسنادو په اساس وړاندې کړي دي چې هغه نړیوال ګواښ د دې ترهګرۍ یا سیمې ته چې یا د تاجکستان لخوا افراد گیر شوي چې دلته ترهګریز بریدونه کول یا د پاکستان، دغه عیني واقعیتونو ته په کتو سره نن ترامپ ته څه کول پکار دي چې څومره باید د افغانستان ملاتړ وسي تر څو هغه خطرات چې دوی تشویش لري هغه دفع سي، او هغه هیوادونه چې مستند اسناد گیر شوي دي ورسره دوی باندې فشارونه څنګه وارد شي؟ ګورې، دغه څه مستند اسناد گیر شوي د اکثره تقریبا مرکزي آسیا د خپله ترامپ حریفان یوه خبره زه وکړم چې امریکا او ترامپ دا خلک اوس افغانستان ښه وپېژنده او له طالبانو سره یې ښه خبرې معاملې اتلس میاشتې هر څه سره وکړه، دوی هم ښه سره پېژني. په دې هم پوه شو چې افغانان دوی ته نور سرټیټای نه کوي، نه تسلیمېږي. هغه پخواني مفسدې معامله ګرې ډلې هم مننه مارټ صاحب، ډېره مننه کوم له تاسو نه. وخت پای ته رسېږي متاسفانه. دانشمال صاحب له تاسو نه، څمکنی صاحب، مارش صاحب ټولو نه درنولدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسېږي. د سرلوړي او په ځان بسیا افغانستان په هیله خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.